Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Khogo aurizum ko zaim Ayub Hasan da learner star channel sarata usta muhatab yama. Was nan zeda zama kam topic de no haga conversion de tazo bo chi conversion na sashi de no karwan conversion zam sara da common fraction into decimal fraction de ine common fraction ba munga decimal fraction daalo tazo munga utasti to guru da fractions di yoda de da de da de yoda shan de puri da shpak fractions ma likli di او درم سره یو کامن فریکشن وی چې داګه ډینامینیټر او نامینیټر چې ده هغه زموږ سره مختلف مختلف وي او بده کې ما صرف 10 ناغسته ده 100 ناغسته ده 1000 ناغسته ده یعنی زه بده کې تاسو دا خبره خېما چې زموږ سره ډیسیمل پارټس وی نو هغه کې مونږ وایو چې ډیسیمل لرو سره زموږ سره 1 نمبر وی نو هاي ته مونږ وایو 10th چې 2 نمبر وی نو مونږ وایو 10th او 100 او چې 3 نمبر وی نو مونږ وایو 10th 100 او 1000 نو بری کو زمو سره اغه حصہ معلوم گو یعنی مونږ با لسمه حصہ سلمه حصہ او زرمه حصہ هغه مونږه په ډیسیمل کې لیکو نو راګه د لیکلو تر کې زمو سره ډیره زیاته اسانی دی زو اول ډیسیمل توړو او ډیسیمل نو پیای کام تر اوړو ما تاسو ورته ګوره ګوره اولی مونږ راکړه دې 7 اور 10 یعنی پدسو کی سات یعنی پدسو کی سات وزا دا سات حصے چی دی نو دا دا مونگ سرا پدے لسما کی دی نو گورا مونگ باتا سو چی دے کل دا ڈیسیمل تراڑو نو بدی کی با مونگ آتا سو دا دی بدی لگولو کی دا احتیاط کو چی دلتا دا مونگ سرا ونز او ٹینز عام خبر جمونگ کو نو گورا دلتا دا مونگ سرا ونز او ٹینز دے دلتا دا مونگ سرا صرف ونز دے نو گورا ونز با دا ونز دا پاس لگو چی کل ونز دا ونز دا پاس اولے گی رو بیا مونگ تا خبر کولا آسان شی نو گورا دی زیرو تا مخامخ چلے زمونږ سره 7 دی نو لہذا دا 7 با زه په خپل ځای باندې ولګوم او د دی 1 تا مخامخ زمونږ سره هیڅ نشته نو دی د دی 1 په ځای باندې وزه د دی 7 د دلته د دی 7 سره خواتا پوینټ ولګوم نو دا زمونږ سره راشي 0 دلته مو سره 0 ولګوم چې دا پوینټ زمونږ سره واضح شي نو ګوره 0.7 0.7 نو 0.7 او 7 اوور 10 دا زموږ سره یو شی دی وسو کدا مونږ دوباره ګوره دا زه اوس چې دی دا ما د کامن فریکشن نه ډیسیمل تر وړو ګوزر ډیسیمل نه کامن داړو ما نو د ګوره دا 0.7 به زه ولګوم او فریکشن بار بار ولګوم د فریکشن بار نه وروسته به زموږ سره د دې پوینټ په ځای بدلته 1 ولګي او د دې 0 لاندې به د دې 7 ته مخامخ زموږ سره 0 ولګي او دلته کې زموږ سره چې کوم دا پوینټ ته نو دی به ختم شي څنګه چې دلته زموږ سره 0.7 مونږ ولګو نو دلته زموږ سره چې کوم ډینامینیټر وو یعنی ډینامینیټر زموږ سره داو نو څنګه چې دلته زموږ سره دا ډینامینیټر ختم شي نو دلته به زموږ سره دا 0.7 به زموږ سره ختم شي ځکه چې زموږ سره کامن فریکشن دی او دا زموږ سره مونږ د کامن نه ډیسیمل تر اړو نو په ډیسیمل کې زموږ سره ډیسیملی کام زموږ سره فریکشن بار نه او په کامن فریکشن کې زموږ سره ډیسیمل نه بلکې زموږ سره فریکشن بار وي نو دې خبرې مونږه خیال ساتو دا تاسو د پوهې لپاره ان شاء الله امید ده تاسو به دې باندې خبر زین ترغلی اوس دې لرزو نو ګوره زموږ سره ماده راوستو لاندې زموږ سره په ډینامینیټر چې هغه 100 دی او د پاسه نامینیټر زموږ سره 1 دی نو ګوره دا به زه د دې 1 د پاسه به دا 7 ولګوم نو لہذا د دې 7 د لاندې زموږ سره 0 دی دا 7 به په خپل ځای باندې ولګي اوس دې 0 ته مخامخ بل دلته څه نمبر نشته چې هغه زه دلته ولګوم نو دا 0 به ولګوم او بیا دې 1 ته مخامخ دلته څه نشته نو دې 1 په ځای به روان به زه نو 1 په ځای به زه پوینټ ولګوم نو دا به زموږ سره راشي 0.0.07 نو ګورې دلته کې د ډیسیمل نه وروسته زموږ سره یو نم یو ډیجیټ وو چې هغه ته مونږه 10th وایو یعنی 10 حصہ لسمه حصہ او دلته زموږ سره ګورې د پوینټ نه وروسته دوه نمبر دي یعنی 0 او 7 0 او 7 نو مونږ ته 10th وایو دته 100 وایو نو دا زموږ سره په سلو کې خبره وا او دا زموږ سره په سلو کې خبره ده نو دلته زموږ سره ځکه د ډیسیمل نه په رایټ سایډ باندې زموږ سره دوه ډیجیټس راغلل چې یو ته 10th وای بلته 100 وای او دلته زموږ سره په دسو کې خبره وا نو پوینټ نه زموږ سره وروسته 1 ډیجیټ راغلی وزن شان دا دی دا زموږ سره مونږ کامن فریکشن ډیسیمل تر وړو اوس کو دا ډیسیمل
پریکشن چې دی هغه مونږ کامن پریکشن ته راوړو نو ډېره زیاته اسانه طریقه ده. د دې لاندې به پریکشن بارو لګو د ون په د دې پوینټ په ځای به ون نه کوشي او د دې دوو نمبرس په ځای باندې به دوه صفرونه راکوشي. او بره چې زمونږ سره کم دا پوینټ او دا زیروګانو نو دا به زمونږ سره څه شي ختم شي. نو بیا ګورئ دا زمونږ سره بیا دوباره هاي کامن پریکشن ته راغی. اوس راځم تاوزنډ لا هم دغه طریقې ده هیڅ ګران بګ نشته. دا به راشي 1000 زمونږ سره ډینامینیټر دی او سیون زمونږ سره نامینیټر دی. نو ګوره د سیون د لاندې زیرو ته مخامخ سیون دی نو سیون به ولګي. دی زیرو ته مخامخ نشته نو زیرو به په خپل ځای ولګي. دی زیرو ته مخامخ نشته نو زیرو په خپل ځای ولګي او د دې ون بځای بنته پوینټ ولګي. او دا زیرو پکې سیواګر موږ دیر پر لګو چې دا پوینټ زمونږ سره واضح وي. نو ګوره 0.007 نو دا پوائنٹ نروستہ زمین سرا درے ڈیجٹس ترالن یعنی 10 ترا گئی 100 ترا گئی او 1000 ترا گئی یعنی دا زمین سرا زرم حصہ منگتا خی پزرو کی منگتا وہ حصے خی نو دا وہ زمین سرا کامن پریکشن منگ ڈیسیمل ترا وڑو او کو دا ڈیسیمل پریکشن زوز دوبارہ بیا کامن تاڑو ما نو گورے لانی بتی پریکشن بار را کاگو د دې ون د پوینټ وځي به ون راشي د دې نورو وځي به څومره ډیجټس دي نو د دې وځي به زیرو ګان ناشي درې نمبر دي نو درې زیرو ګان نال یعنی په هزار کې مونږ ته یې صحیح. نو لہذا د موږ سره ډیسیمل مونږه به کم تر وړو او دلته به موږ سره دا پوینټ چې هغه به ختم شي. دا خبر په ځین کې کېږي چې په کامن پریکشن کې به موږ سره پریکشن بار وي او په ډیسیمل پریکشن کې به موږ سره ډیسیمل وي. هم دغه شان په دې طریقه باندې چې دی مونږ دا کوو ٹائم زمین سر زیاد دا کی گنو زبا دا زد رو کما دی زیرو تم ہاں وقت فائب تے فائب پو لگی اور دی تم پوائنٹ ون وزے با پوائنٹ پو لگی اور دا ون با بخفل زے بانے ہو لگی نور دین زمین سر را گئے دا وہ ٹین اور پیپٹین اور ٹین پیپٹین اور ٹین اور دین زمین سر چی دے ڈیسیمل پریکشن نا گئے ون پوائنٹ فائب یعنی ون ہول ګوره د پوائنٹ نه چې بدی سایډ باندې زموږ سره کم نمبر دا به هول نمبر دی ته انټیګرل پارټس وای او کم چې د پوائنٹ نه اگې سایډ باندې دی ته ډیسیمل پارټس وای. نو او دا شن به درا شي زموږ سره 5 او دا شن چې دی د 1 ته مها مخ 0 دی نو دی 1 په خپل ځای ولګي او دی په ځای به زموږ سره پوائنٹ ولګي نو دا زموږ سره دی ډیسیمل پارټس راغی او دا بدم سر راشی 510.0. ان شاء الله چې تاسو پریکټس وکړئ نو خپل باندې به بری خبره باندې پوه شئ. اوس کو دا مونږه دوباره چې کامن تراړو نو دی بځای به 1 لګي دی بځای به 0 لګي دی بځای به 1 ولګي دی بځای به 2 0 ګان ولګي دی بځای به 1 ولګي دی بځای به 3 3 0 ګان ولګي نو دا بیا زموږ سره کامن پریکشن تراوړي نو دا وو کنورژن دا زموږ سره د هغې کامن پریکشن چې هغې ډینامینیټر زموږ سره 10 100 یا 1000